تر خاورین برخی وروسته د لسم ناحیې اړونده هوایی بلاکونو د سړک قیر چارې پیل شوې. د کابل ښاروالۍ د پروګرامونو او پروژو د تنظیم رئیس انجینر میرحمان ناصری وویل دا سړک د هوایی ډګر له واټ څخه تر هوایی بلاکونو پورې 901 متر اوږدوالی او 19.3 متره سور لري چې د لښتیو پلولارو او زرغونو سیمو په ګډون به جوړ شي. الحمدلله ډېر د خوشحالۍ او شکر ځای ده چې د هوایی بلاکونو پروژه چې اساسی کارونه مخکې تر سره شوی و اوس مهال الحمدلله د اسفالت او قیر چارې لومړۍ طبقه یې پیل شوه چې انشاءالله تر د نن ورځې تر پایه ماښامه پورې به انشاءالله دا طبقه تکمیل شي او باقی بله طبقه به هم نږدې ورځو کې او پاتې کارونه به انشاءالله په راتلونکې نږدې ورځو کې تکمیل شي. نوموړي زیاته کړه چې د یاد ریاست انجینران د پروژې له بېلابېلو پړاوونو څخه د کیفیت د تضمین په موخه تخنیکي او فني څارنې کوي. ښاغلي ناصری ډاډ ورکړ چې هڅه کوي تر څو دا پروژه هر څه ژر بشپړه او ګټې اخیستنې ته وسپاري. امروز روز بسیار خوشی است که بعد از انتظار زیاد شرکت امروز قرار است پیریزی شروع کردیم و کل اهالی بلاکا از این کار بسیار خوش هستند و شهروالی محترم دستندر کاران همین کار معین صاحب تکنیکی خود شهروال صاحب موقع به موقع آمدن بررسی کردن و امروز مال خیر این کار جریان داره. خداست که در ظرف دو سه روز همین مسئله ختم شود. از شهروال کابل بسیار تشکر میکنیم. همه جای ما را جور کرد، مجله جای ما نمانده، افتخار داریم، افتخار وطن ماست که امروز دیگه مجله تبرک الک سرکای ما شهر ما جور میشه.